بسم الله الرحمن الرحيم رسمنا مسرع دا برشاب دريم كلاس دي دالت ما سأل دي برشاب او پاني زكت بقاون سيدي هادم سر كلاس شو داي برشاب انترفيس دي هادم سر برشاب انترفيس كلاس شو نا دينا مخي كلاس كي مويلي وچا مو تول مو مچنگ استم لغو سيدي نا دي پسي چو کم دي سلیکشن تول دي داختو سفادة دي مطلب چورا تول دي سو کمیو تول بني تکلیک کے کوم یوټیوب باندې تکلیف کې دالتي مو سره دی پوسه ما پراپرټیز ار ټولز خپل پراپرټیز راځي صحیح دی هم سره دی سلیکشن ټول دی سلیکشن ټول را کلیک وکړ تر سره کوم اول دی ریکټینګولر مارکی ټول دی مو سره صحیح شو دا سلیکټ دی ودي دالتي مو سره خپل پراپرټیز ولا صحیح دی زې پکچر خلوم دی لپاره پکچر ته فایل باندې کلیک کړه دغه نه خستا شي نیو اوپن باندې کلیک کړه صحیح دی دا نه تر خستا شي او کني کنټرول او شارټ کټ دی کنټرول او پریس کړه سره په پکچر راشي صحیح دی هر ځکه پکچري ترخصه شي ها خدا نزه یو پکچر سلیکټ کوم ته ها دا پکچر مو سره نو مطلب سلیکشن ټول مې پر استعمالو چې مطلب یو وای ساده مو دي کې خوښه شو لکه نه پکچر کې مطلب یو وای ساده خوښه شغه ته غوړې دا ځنه یو سمبل جوړه تا صحیح دی لپاره مو سلیکشن استعمالو ذرا چوم یو نوی ڈاکومنٹس کلوم فائل نا کلے گی ڈالتے نیو بنے کلک کا کنٹرول این شارٹ کرتے دا پریس کرتے نا کلے گی ہاں ہم سرو کلو از یو پیج کلوم صحیح بیٹا کریٹ بنے کلک کو ہم سرو کلو شو ہاں دا سلیکشن ز کام دا سلیکشن مسرا خپل پراپرٹیز رو ہلا مطلب بٹن دا مطلب دا سلیکشن مو کرو صحیح ریکٹینگولر زه غواړم دا کوزه حساب سره ایډ شي کنه دی سلیکشن سره نو دا چې کیسه سلیکشن کوم هغه سلیکشن کوم څه کړه دی هغه ختمي کی نو سره صحیح دی دا د لپاره مو چې کوي شو مطلب دې لپاره دا تر اوسه دې باندې کلیک کړم سره کوم دی ایډ سلیکشن دی صحیح دی دې باندې کلیک کا دا وسره نه حساب لا ایډ کوي شو مطلب کوم زور سلیکشن دی هغه خپل ځای پته کیږي ختمي کی نه صحیح دی دا مو دې لپاره استعمالو اندسه مطلب زه غواړم دا حساب ختمي نه کوم سلیکشن دی کی تا مطلب کٹنگ کول غوړې نل تر شپه سبجیکټ څوک دی او پس سبجیکټ سبجیکټ سلیکشن دی او دا دی باندې کلیک کا دا نه ته مطلب دا نه ختمه وای شي صحیح شو او دا بل څوک ما دی مسره ها اوس مطلب بس ته غوړې دا باندې کلیک کا دنه مسره چی کیږي کومه ایریا ته سلیکټ کی کوم سلیکشن ته سلیکټ کی هغه به پدې کیږي نور مسلسل تو سره کټی کی ډیلیټ کیږي صحیح دی پس غوړم دا پوت شي کوم لون دی دا حساب خاط نشي دا سره دې په اړه استعمال دی صحیح شو ها او دې په اړه بل سونه طریقه دا دی مطلب دې به وسه کلیک کوي کله بتا نه کلیک کوي کله دا نه صحیح دی دې په اړه سونه دا دی چې ولا شارټ کټ استعمال وا دې شارټ کټ مو سره چي دی په نه بل دا سلیکشن مو کړو صحیح دی تا مطلب اس را ایڈ کا ہے اور نو درو شا شفٹ ونے سا شفٹ شفٹ دا جکے سے کم سلیکشن والا آگا دے اس را پلس نشون رو لو سایدی شفٹ ونے سا دو سر ابو کم ایسا ایڈ کا ہے اگا ایڈ کی گی سایی شو کبیا غوڑی چا نا ونا مینس کا ہے سایدی ختمائی ونا آلٹ پریس کا آلٹ آلٹ بدنی والی دو سر مینس نشون رو لو سایدی کم ختمائی تا ختمائش اندسی دا دریام چکم دے مطلب دا استعمالائی سوان سا شفٹ آلٹ صحیح شو ادواوانی سا کما ایسا مطلب تا سلیکٹ یا غابا پتی کی گی نورا بخط نی یو بار آسان ادائی چا مطلب تو داغی استعمال کی شورٹ کر شورٹ کر سایدی سر آسان تی آئی ہاں دی پسی سکم دیم سر فیدر دی فیدر سایدی سا سلیکشن کام دی بکچر والا دی سلیکشن مو گلو ہاں اوس مطلب غوړم دای سا غوړم بل دی ته مطلب د پیش ته راوړم صحیح شو نو دالتي ها د ام سره کنټرول پلس سی د پریس کا کاپی شو صحیح دی نظر اتوم دالتي پیسټ کوم دا ها دالتي ستا پیسټ کوم صحیح دی کنټرول پلس وی دالتي دا مو پیسټ ولو صحیح دی نو دی پکچر سایز لا غټاو شپ کو نه صاحب دې سایز تو سره نه خرابې صحیح شو ها دا پکچر دا یې سره دلته مو سره غلا صحیح شو
دغه مطلب سټروک پر کوم سټروک مطلب دا د کوم سره بورډر دی کنه دالتي سره بل لاين رو شي کلر رو شي صحیح دی دی باندې کلیک وکړه رائټ کلیک وکړه روشا بلندنګ اپشن دی باندې کلیک کوم ها دی کی روشا سټروک کوم دی سټروک باندې کلیک کوم کومال سټروک صحیح دی دلته مطلب دا هم سره کوم بورډر دی ولا کلر وکړه دا غنه ته سټروک کوم وای ته دا وای مطلب چې تاوی یا کوم وای سایز صحیح دی دا اوټ سایډ ان سایډ سنټر دی مثلا صحیح دی ها نه به دا نورمال دی نورمال کې مطلب دا سټایل دی کنه دې ته مطلب چینج کیږي کې سب کې سب صحیح شو حاضر اوسم نورمال باندې پیداوم صحیح دی دې سره اپیسټی دی مطلب اپیسټی چې لري کای تاوی مطلب کام وروشي کنه جتاوی دا نام ستا دی اوپیسیٹی او انده ستا سی مطلب ته زیات کې سم کلر راوي کا شي ګریډینټ د لور شانګ ګریډینټ دی باندې کلیک کا صحیح دی او د کوم سره د شتو دی ګریډینټ مختلف کې سم کلر دالتی ته لگا وای شي صحیح دی تر اوسه په هول کلر باندې کلیک کوم دا نه کلر چینج کا وای شي کوم کلر باندې کې مات مطلب ته کا وای شي دا سوشل میډیا کې ډیر زیات استعمالي کنه او تمنیل د لپاره یوشي د لپاره بشپړ پر د کوم اوټ لاین دی ها او چې باندې وکړه کې دلته او دا دی هغه مو سره صحیح دی دینه بعد کې مو سره چې کوم دی الیپټیکل مارکی ټول دی صحیح دی حالات زرا چوم دا کوم سلیکشن دا چې ختمای کنټرول ډی پریس کا تو سره بدا ډی سلیکټ کې نه دلته رائټ کلیک وکړه سلیکشن نه بعد نو چې ډی سلیکٹ ولا لیکل دی منی کلک کان تو سر ختمی په دې شارټ کټ دی مسرا کنټرول ڈی کنټرول ڈی پریس کا تو سر بدا کوم سلیکشن شو ای مطلب دا ختمی صحیح دی او اس من مسرا کوم ډیرټ کلک پکا الیپټیکل مارکیټ ول څنګه مطلب زه غوړم دی مسرا سر بدا هډ سر چ کوم دی کنه دا روشي صحیح دی دې سلیکشن کوم صحیح شو کنټرول سی فالټ کلک کوم کنٹرول وی سره دا کومي پیسټ کیږي صحیح دي اته مې سره وو دې لکه سایز وام شپرو سره ونه سم سایز نو غوټ کوم صحیح دي دا تاسو سټروک چې ورکای دا ترګه ډبل کلیک سره کی خو دلته چې نشه کلیک وکړي کنه دلته مې سره لیر دی ولا کوم دي دا سره کیږي حالا ته رائټ کلیک وکړه یو منټ دا ویلی کور نه کوي دی مسله دا دي دا چې دا مو انټر نه کړم مطلب دا کوم دي دا اوسه پورې سلیکټډ دی اچھا کله دا کلیک کی صحیح شو او سیکټیویټ وو مطلب او هاتم شو دلته اوس ډبل کلیک توا کې تو سره دلته کوم لیر نماده ادارا چې دا مطلب او کی او د دې ویټر کې دا څنګه تر کې داته بل داس ګیرات کلیک وکا تو سره دې کوم اپشن دی ادارا چې کني دلته ساته روشه نږدې ما کو دلته ډبل کلیک وکا دا نه تو سره دا اپشن راسي هدي کې روان دی روشه سټروک باندې کلیک کا سټروک شو صحیح دی اوکي اوکي مګرو ادم سره الیپټیکل مارکیټ ول صحیح دي نه بعد کوم دي سره نور او دا د رجوت استعمال نه مطلب لاین د پاره استعمال دي صحیح دي هم سره او بل شي فیدر او فیدر پوت شو زر اوس کوم د تر کوم کنټرول او پرس کوم دا پکچر مو دروخ ته زه یو نوې ډاکومنټ لو هم کنټرول ان صحیح خالي زرا چوم یو نوې ډاکومنټ نو کولم فایل نیو از یو نوې ډاکومنټ تر حل صحیح شو دلته راتم دې زه کلیک کوم یو نوې او ته کوم خاله مسه کولو شو دا پکچر ته زه دا پکچر اخلم صحیح شو کنټرول سی کنټرول وی تم سره مطلب قرار وونو د کوم بورډر دی یا مطلب پیدا نه شو صحیح دی ها زه سره څوم بیا لای ان کلیک کوم سلیکشن شو دی صحیح دی پیدا دی باندې کلیک سلیکشن باندې با ها زه دی سلیکشن باندې کلیک کوم صحیح دی دا نه پیدا ورکوا شي ان باندې رائټ کلیک کا پیدا دی باندې کلیک کا صحیح شو دا زه مطلب دې ورکوم 200 اوکے صحیح شو کنٹرول سی دلته زرا چون دلته پیسټ کوم کنٹرول صحیح شو دا چې کوم دې سره بورډر دی دا بلر غونډه راولې سره پیدر مې لپاره استعمالوم صحیح دی
في در كمواز تواش مطلب كامر كي جدر كي تركي تواش في در مسران داغا قولي سيشو سيشو ستيب باي ستيب بچو مخي در مسر دريام كلوسو سيشو